بسم الله الرحمن الرحيم ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير صدق الله السلام عليكم معزز مجلس مشرانو زمنگا دی نظامی ادارے مشرطابا دی ملکی ادارے علماء و شورا رئیس ولایتی شورا معززین بھائی شاغل رئیس ہے بشری حقوق محترمہ رئیس ہے جزون صاحب اور جن سر دا اپن دی صافی صاحب رشنا چلی ورس دی خدمت دا پاریزان کن دی خیلی تنو اور زمان مغیر دا مشران دی جغار او خاصتا تن دی باربخ ولسوالی مشران تا او غمزه پلو تا او طول قرانه تا طول ولسونه تا زه سلام وړاندې کوم او د غم شریکي او همدردي او ستاسو په غم کې د شراکت ما سره انشاءالله د مختصره درې خبرې لرم. اوله دې د مناسبت چې موږ او تاسې قرآن کریم یو ختم وکړو یوه خبره دوه د دې حادثاتو په ارتباط لرم او یو خبره به زه عمده تاسو ته د دې ولایت په اعتبار وکړم. اول دغه د قرآن کریم ختم چې حسب معمول هره میاشت کې موږ نیسو کله په دوه هفتو کې یو ورې نیسو د دې عمده ابتکار دا ځه زموږ د نظامي ملګرو د نظامي ملګرو په قرارګاهو کې قرآن کریم ختم ترسره شو د دعا مناسبت یې ترسره شو او یو هیله د دوی دا وه چې دلته دا ولس راوګونو او له ولس سره یو ځای د قرآن کریم ختم وکړو دعا وکړو د افغانستان لپاره زموږ د امنیه قومندان د لوا قومندان د امنیت رئیس ولایتي شورا زموږ سره همیشه په داسې مناسبتو کې البته دوی ګډون کوي او هم د دې اونۍ چې موږ یې تجدیدوو د ملکي ادارې تر څنګ زموږ ولایتي اداره ولایتي شورا هغه یې د دغه لمانځنې د وجوب تاکید کړی دغه یادبود واقعا عظیم دی د افغانستان د عظیم جهاد او هغه قربانۍ چې موږ په دې تسلسل کې ورکړی دي چې دوه میلیونه شهیدان دلته یو تسلسل زموږ استاد په دې مجلس کې پاتې ده د دې ماضي یو تسلسل دلته په دې مشرانو کې هر چا یو ساعت هغه د روسانو د دورې یا د هغه کورنۍ سره یا د هغه پیوند سره دلته پاتې ده اما یو دوام هم موجود ده دوام د هغه شهادتونو د هغو مرګونو د هغه مظلومیتونو چې دا دوام لا ختم نه ده. لغمان کې د مرګونو قصې په افغانستان کې دا اونۍ خو څه کوي دغه جریان د یوې هفتې لس ورځو چې د پنځه سوه مړو قصې وکړو کابل کې په کلب کې چاودنه سوي یو سلو شل کسه شهید او زخمي لري سپورت والا خلک بل ځای چاودنه سوي په جومات کې زما په لغمان کې یو عالم جید مولوی صاحب شمخیل شهید شوي یعنې ده څه وظیفه کوله په دې ولایت کې معلم شهید سوی په دې ولایت کې دغه ترید مخ کې د شپږو جلکیو چې یو مین چاودېدلی د پی توکی ده راکټ ده د مرمۍ ده په هغه ساحاتو کې چې زموږ سربازان نسته شپږ جلکۍ د دوو کورونو دا کندي منطقې کې د الینګار دا د مرګونو قصې شاید دلته ورثه ډېرو موجود وي مدیر صاحب آصف د کوره د نورو کورنیو د سربازانو ما یو مجلس نیولی و چې په مبارکو ورځو کې په ننګرهار کې د انفجار موضوع په
سټډیوم کې زمونږ د شروالي باور صاحب ته اکمل او ډېر نور ملګري چا تمنګ جنازې ته وفاتې ته ورغلي وو بیا د ماجلي نور ریاست سو مړې شهیدان بیا مستوفیت سو درجن درجن دا تسلسل انسان اوس دغه دغه مسلې چې مونږ یې مخې ته کېږدو یعنی زه شپږ سوه پنځه سوه زر مړې به په دې زون کې په شینوارو کې نور ملک نه ده پاته مشر نه ده پاته په داسینو کې د دسترخان سړی دا خو د نن د دوام او د دغه تسلسل قصص ته ده یوه موضوع عرض کومه عزیزانو تنه داسې خلک نه چې عام زمونږ هغه د نیک پیام خلک هم په شهادت رسېدلی رهبر هم په شهادت رسېدلی ده زمونږ د جهاد رهبر استاد رباني شهید هغه یو پیام درلود مشر و سپین ږیری و لمن یې غوړولې به د سولې لپاره اما شهید شو دا سوله د چا لپاره مونږ سوله یعنې د دولت لپاره غواړو خپل آرامي غواړو که په سوله کې مخالف هم ژوندی پاتې کېږي په سوله کې د کلي ولس سړی او خطاګانې نه پکې کېږي یعنې سوله چې وي خو جنګ به نه وي او چې جنګ ستا عزیزانو که د خطاګانو تسلسل او کیسې راواخلو دا نن نن چې یو د تاریخ پاڼه راواړو او د هغه عظیم جهاد د شهادتونو او بیا چې حساب وکړو چې آیا دا دوه میلیونه شهیدان مونږ حاصل څه شی وو ډېر مو پاکستان وساتو د دوی سرحدات وطن لوټه لوټه شو اما حاصل آیا زما استا کور ودان شو دا نن جنګ چې ده آیا دا زما کور بسیا کوي په توپک بسیا کېږي د بشري حقوقو نقص یوه قصه دوه قصې پنځوس زر په ورځ کې دوه زره پنځه زره قصې تکرارېږي وړو نه نیولې تر غټو پورې دا خو یوه قصې نه ده دوه نه ده د غربت قصې کمې دي د منځ خبره کومه بیا اخر خبره کومه ډېره لنډه تاریخ چې او ورځې او حادثې چې تکرارېږي باید درس او عبرت یې تر شا وي عزیزانو زه د منځ خبره مې دا کوله چې که د شهید یار او یعقوب منځو دلته یو ماشوم یې زما مخ ته کېښود دا د کونډو او د یتیمانو تسلسل ته هم چا پام کړی ده په دې لغمان کې بېدره کړې دي کونډې لرو او بېدره کړې دي یتیمان لرو او نه تنها په لغمان کې زما د وطن ساتونکي ویاړمن سرتېري چې دوی قرباني ورکوي چې سوکاله ژوند تامین سي دا له نورو ولایتونو درجن درجن راځي دا غمجن تسلسل ده ډېر بېچاره خلک په دې عسکري نظام کې دي مطلقا بېچاره در بدره اتر ټولو د غریبي طبقې خلک دا پکې موجود دي دا زمونږ او ستاسو د بدبختۍ قصې او د دې تر څنګ څنګ دغسې حادثې چې کېږي مونږ ته درس او عبرت باید وي او مونږ یې ترې واخلو آخري خبرې دلته که مونږ او تاسو د نجات غم ونه خورو د خلاصون او د دې بلا د ختمېدو غم او نخرو د مونږه دا قصې او دا حادثې دا به نور هم تکرارېږي که په کابل کې چاودنې کېږي په بېوزله خلکو که په جومات کې انتحار کېږي که په نورو اماکنو کې کېږي که په کلي کې کېږي او که په مخامخ جګړې کې زمونږ انتخاب جګړه نه ده زما د سرتېري انتخاب جګړه نه ده زمونږ هدف ولس نه ده چې ولس ته تاوان ورسوو
هدف مو همیشه ده ده چه منگا مشروع دفاع وکو ده ولس ساتنه وکو ده نوامیزو ساتنه وکو ده مال و عرض او ده خپل نیک مرغی ساتنه وکو او ده پرده لوبی او ده ده گاونده و اغا غلوون که لوبا چیز ما بچی ندن کردی یو طور لکر جور سویده او بده باندی جگڑی دی تسلسل ختمی گیم نه ما یو آیت تلاوت کن خبری باندی ختمان اللہ تعالی پا قرآن کریم کی پا سوره بقره کی فرمائی دی وَلِكُلِّمْ وِجْهَتُنْ هُوَ مُوَلِّيهَا وَایده دی انسان هم جند اللہ تعالی پا حکمت سرده از خلق کرده چی ده هر سره با خپل دیدگاه لره اول سره با یوناره تاقیبوی او سره سره چی جنگی گی آیتو نگونی او خپل جنگ تا جهاد وره فهمی هو ویدی یو غط عالم ده ده مصر کتابی دیگل ده طالبان ده خدای لسکر پا غلط جگره ده او تسلسل ورکره ده ده غلط و جبرو مثالون ایدیر در عزیزان رو یعنی هر انسان تا دیدگاه ورکر سوید زد چه اوز کل کل گورم هر زد این میراز تسلسلیم چه جهاد عظیم با افغانستان که در تکزیت مگر از ما سر قرانه ای سر هم برد هم از این مول دو میلون شهیدان ورک رو سند مسلمت پاکستان وساتو مخفل کور ولی دست تری ولی کور ولی داشتی غریب سوما ولی دوم را کنی ولی دوم را یتیمان ولی اون میلیون مهاجر ولی در بدری اما ما حاصل چی شد وقت در سوی برد خورا پرسیر که این دیگه کسا بود که دیدی تو لکسو ترسن داغ افتاد چه ورته تاکر سری پر ودان رئیس سر دیفرهنگ از ما مگرو یا بودی شهیدان رو کنی دی داغ درس چی سلامت یا ملک نوست و فتوه پلا هور کرا تا جوڑه دل غلطی که دل اما نن باید تکرار نسینن خود ری درس وقت رو دل لاهوری فتوه چی داننم زما بچی جنگوی ما تا کم لار پا تکیلی تاس ایلاوه که زدانن ستاس سرپدی لوی مجلس که دادی منگا معزیزین دی لغمان دیده ولایت دی علمای کرام نستی زغوارم تاسی تریفه درکم زما سرتیر غواری چستا دریفا دی آبادی اغا ترقی پرمختق سوکالی چی تی دی وطن تر اولی زی ساتنه وکم قربانی ورکم وینه ورکم پرما خودی دا واجب کرده اوزا دا واجب دا فریزه دا عظیم جهاد تر سرکوام تا دا لوی کار کبی اغا چی وای هو مولیها فستبقو خیره خیر که دیدگاوی مختلف دی حالا تلا دا دی انسان پنامت دی پیدو چی دا با اختلاف کمی دا با دیدگاوی لری مختلف برداشتونه بلری خوبی لیدی چی که دیدگاوی مختلفی نوی پس طبق الخیرات بیانو پنیکی کی کار کروی مولوی صاحب آل تا چی ناس دی طالب آل تا که ناس دی که پو کوٹه کی ناس دی که پو پیخور کی ناس دی ما تا پو ولس کالکی پو شل کالکی نیر دورزی چی تا کار شروع کرده یو جماعت دی را وکایا، یو مدرسه دی را وکایا، یو دی عمران تار را وکایا چلی دی توپک کلاس وقت دا خود نده جهاد، چی کلچه کرنگا و ما انسانانا موشنم زمان غلطی که گی دی طالب پسی وطلی دی دشمن پسی وطلیم، دی تخریبکار پسی وطلیم جولی دی سولی می غوروالی و ویلی می رو چه سول را سر وکا زمان دی سولی رهبری شهید کو مولوی صاحب ارسلای شهید کو، نور مولوی صاحبان شهید کو دیدی جماعت ملاد مسجد جامع فیاض مولوی صاحب شهید کو او نور و تیم تهدید کرده ده سٹول وجنه هر سڑای وجنه ما چی معلوم پشه بکیگی دیدی مولوی صاحب علی کوزی زبا پری کمی تهدیداتی رو عزیزان و دیر عظیم درد سر مواجه یو سبب سڑای نه یتیمان و ملک پایی دا او سمر یتیمان دارو دیدی آفت خلاصون پکار ده بیام جولای غوارو سولا غوارو دی خدای پخاطر جنگ نغوارو چه آفت پکی پیخ نسی کلیوال تا انسان تا هیچ یو سری تا او دغا تاریخ دغا دی اونه دی شهیدانو دی آباده اونه کم اورز نم پیکیم دو دی بسیاینی اونه پیکیم دو
زه خبره خلاصوم او په دې اړه چې ما په توان کې چې څه دي هغه او هغه دې باندې خبره بیا هم تکراروم. تاسې ته د خدای په ذل جلال او دغه سپاري چې پردي دي زه دې والي په توګه ستاسې د منطقې د یو مسؤول په توګه پرون زه له حج راغلم. په کعبې کې مې یوه دعا کړې ده چې خدایه پاکه ما ته د حاکم په توګه دغه توان راکه، دغه توفیق راکه چې د حق د لارې، د عدالت د لارې، د خلکو د رفا د لارې او تر ټولو زیات د سولې د لارې او د وطن د ارامۍ لپاره چې زمونږ اراده، زمونږ نیت او زمونږ د نظام شالوده هم په همدې تشکیل ده چې دغه ترسره سي. تاسې ته مې ځکه قسم درکوم چې د سولې لپاره چې هر دروازې ته جولۍ غوړوی سئ وسم رسېږي په هغه کار وکړئ. اما دا هم وایم چې که سوله په دې خاطر چې زموږ بچي مړه نه سي، ته مړ نه سي، آرامي راسي، سکون راسي، نیکمرغي راسي، خوشبختي راسي، په دې خاطر یې غواړم. اما که جنگ انتخابوي زما غلیب بیا د وینو او د غلطۍ په کنده کې به تر لویږي. تا د ضعف جولۍ نه ده، دا د خدای د حکم، د الله تعالی د حکم، زما د علماو کرامو خواهش، زما د هرې خوندې، د هرې میندې، د هر ماشوم، د هر د کور د غړې، د هر انسان په دې سیمه کې، د هر مسلمان هغه خواست او هغه هیله او هغه د خدای حکم چې وایي وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوکل على الله. الله تعالی وایي چې د سولې غږ وسي مطلقا به سوله کوې، که ملامت یې که سلامت یې، حتی که په دوکې باندې هم څوک غواړي چې سوله درسره وکړي بل انتخاب به نه کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ پیغمبر کړی او هغه کار چې کوی او پکې به انشاءالله کوتاهي ونه کړو او زما سرتېری چې په دې عظیم جهاد کې ولاړ دی د بسیایانۍ لپاره، د سعادتمندۍ لپاره، د هغې له ماشې نه کوته ایسته کېږي نه، چې غلیم بده اراده لري، چې پنجاب او تهران بده اراده لري او تور لشکر یې جوړ کړی ده او زما نه نیکمرغي اخلي، سبا رانه اخلي، خوشبختي رانه اخلي، سکون رانه اخلي، بیا موږ کم نه یو. تر آخري مرمۍ، تر آخري تمې او ستاسې تر مخ زه د لغمان د دفاع لپاره وعده درکوم، د خلکو د نوامیسو د ساتنې لپاره، د انسان د ساتنې لپاره وعده درکوم او تاسې ته د بدبخت ولسه او ټولو ولسونو ته چې ستا حق د ما ګریوان پورې چې رارسېږي نن مې راوستی زما تر ګریوان پورې احترام درته لرم. زموږ رعیت دغه زما کلتور ده. هغه د نرسي چې پرون یې په کابل کې 168 کسه په کلب کې او ژورنالستان او بېګنا وګړي زه تسلیت د ټولو کورنیو ته وایم، هغه د نرسي اعلان په دې وکړي چې ورته راسه زما تر ګریوان یې دلاس راورسه. کم له کمه د دې مشرقي د 1500 ملکانو چې په دې ساحاتو کې شهیدان شوي دي ټول په نوم د هغو لپاره دیم څوک نرسي. زه دا مکتبونه جوړوم، شفخانې جوړوم، سړکان جوړوم، تر دا بدبخته مې نن سړکانو پروژې روانې دي. په دې بدبخت کې مې د میدان هوایي کار روان ده، د لوی برق پروژه په همدې بدبخت کې روانه ده. دلته دښمن هم لوبې شروع کړي دي، نور د سیمې دښمنان هم لوبې شروع کړي دي. اما لطفاً لطفاً لږ بیداری پکار ده عزیزانو. دغه اونۍ د افغانستان د شهیدانو د یادګر اونۍ ده، د ټولو شهیدانو چې مظلومانه په دې خاوره کې د دې خاورې د عزتمندۍ لپاره هغه شهیدان شوي دي، قرباني یې ورکړي. دعا به وکړو خدایه پاکه ته په دې خاوره کې عدالت راولې، خدایه پاکه د جګړو سلسله نه دې ملک ختمه کړه، الله تعالی دې دغه جهالت او دغه تورتم نه دې ملک ورک کړي. خدای پاک دې هغه نیکمرغي او هغه سعادتمندي
زمون په برخه کې چې هغه د خدای د دین پرنا کې د خدای د عین پرنا کې زمونږ د دوړو جهانونو هغه نیکمرغي تامینوي خدای پاک مونږه اصلاح کې بنی کلارم روان کې خدای پاک زمون ترمنځ اتفاق او اتحاد راولي خدای پاک مونږ ته د غلطۍ توان مرا کړي خدای پاک هغه څه چې د مونږ د مظلومیت تصویر ده او دا شل کاله او دیرش کاله دغه مظلومیتونه مونږ ټول دردوي الله تعالی دې په خپل فضل او کرم سره او په خپل رحمت سره ختم کړي آمین یا رب العالمین.